كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تدينا قرآن دي آياتون مبارك كي الله تعالى بل شمن هو عمان عواله دي خليان كم اعتراضات جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم تنبوت بانيو انت احطول اعتراضات اللہ قدیق آیاتون کے داغی رد گئی او امیل جواب بات قدیر امنی آیت مبارک درشاد نور مطالب مفضلین و قول بیانی یو قول یو روایت داری إذا بنو قنقاع ويهوديان مسكين وحديد يار ده الله في غمبر تلال إذا موسى عليه السلام نفس كم دي فنس وبشر باني ده الله ده طرفنا هو ندر آخر يبادا آيات مبارك نادرشو أو باي في تفسير بيان رشو إذا موسى عليه السلام نفس فريق في غمبران باني الله وحيد نادر آخر دوین قول جاری حجاج جکم حق اعتراض دے اور عیزان جائے و حجت جلیل پر اوپر لے چرا موسیٰ علیہ السلام بانی کتاب تورات پہ عدیر بانی نازل لے اور دین پیغمبر بانی اخری پیغمبر بانی جکم کتاب قرآن مجید نازل دے جدا پہ عدیر نازل لے دا لکلک نازل لے اللہ تدی یہودیان کو تدب رکھ جو اعتراض عورت پدی آیت مبارک کی گئی اور دی یہودیان کا پدی آیت مبارک کی تدی خبری عدائش ور گئی کہ اے یہودیان تا تجھے کم دی تدی آخری پیغمبر نروانی جسول پیغمبران آخری دی نوح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام لاغا اولاد عیسیٰ علیہ السلام ایوب علیہ السلام یونس علیہ السلام ہارون علیہ السلام سلیمان علیہ السلام اور داؤد علیہ السلام تین کون پیغمبران بانی اس سو پیغمبر بانی فیوزے بانی در اسمان کا کتاب نازل رہے بانی پیغمبران دادری جمعی اور کتاب نازل رہے اور تکن پیغمبرہ من کتاب نازل دی جداری دکھر اللہ در تکیم داروڑ علیہ السلام بانی مولا زبور نازل کری دی خدا زبور کتاب ہوں پہ ادھے بانی نازل کری خدا سوکہ پیغمبرہ منی بغیر دینا شنی بانی کتاب پر نازل لدی امی پیغمبرہ منی لہذا ساس خدا کے اعتراض دا پہر کرمی بانی بنا لی یہی آخری پیغمبر بانی ہونی دا کتاب پہ وزے نازل لگ علاقہ اللہ پر پیغمبر دا فرمائی اسم جمعوں گا تا تورو کردہ اِنَّا اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ اُمدہ شان وحیموں گا نوح علیہ السلام دا کنی دا جو پیغمبران دا نفس ناغلی دی اگیتا مونگا دا شان وحی کنی دا اور دا ہر یوں پیغمبر دا پل دا نبوت دا
سبوت دپارا معجزات کوم در وړاندې کوي او دا هغه معجزات بنا باندې قوم دي کوم دي هغه پیغمبر باندې دي فاطمه باندې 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 لہذا نور پیغمبرانو د خپل نبوت د سبوت دپارا معجزات پیښلې دي ودان دا شان د خپل نبوت دپارا بشمار معجزات پیښلې او بیا د ټول عظیم معجزات هغه د قران مجید مبارک معجزه ده چې دا کله کله چیرې ورګي خلق ہوتا دا سورۃ دی پمیشن سو یو آیات یا سورۃ یا یو آیات سو آیاتنا روړې او د دې په تحقیق او تغیر کې په تر قیامت پورې سلطنت دیم رانوالی او دا معجزه به تر قیامت پورې د نور پیغمبرانو معجزات د هر پیغمبر د دنیا نه فنا کېدو سره سره هغه معجزات ختم شوي دي صرف د آخري پیغمبر د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د عظیم معجزات د قرآن مجید مبارک ده ودانا د الله نبی پیغمبر فنا کېدو نه پس هم تر قیامت پورې اوس پورې قیامت پورې به پورې لہذا د انسان تقاضا هو دا چې د کوم پیغمبر معجزات هغه سره فنا کیږي هغه خو پیغمبر تاسو ته یې حجرانو مانی او د کوم پیغمبر چې معجزات تر قیامت پورې دا هغه تاسو نه مانی لہذا دا تاسو کې کوم دی هغه حق کوي دا او زن او عناد دی نور هیڅ نشته او د زن او د عناد په تاسو د دې پیغمبر د معجزات او کوم اعتراضات کوي او د دې نه کوم انکار کوي و الله پدې آیت کې اوپر مای کې حبیب الله تعالی دا وحی کړی دا څنګه چې وحی موږ کړی و علیه السلام دا والنبیین من بعده او بیا موږ نور پیغمبرانو ته هم دا غنه پس کوم پیغمبران چې کوم راغلي دي هغه ته موږ وحی کړی دا اونځل کې د نوح علیه السلام په ذکر وګړي و دای او لوپا یو څو جواب بیان چې د نوح علیه السلام دا ذکر ورپنی دی د پاره وشو نوح علیہ السلام امتی پیغمبر دی یته خپل قوم د عذاب نه یاول او یادی امتی پیغمبر نبی دی چې د احکام شریعه خپل قوم د وانه کوي یادی اغا امتی نبی او پیغمبر دی چې په دا ټیم کې په محض عظمت باندې د ټول پیغمبري د تمام خلقو لپاره څنګه چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم او پیغمبري تر قیامت پورې د تمام عالم د پاره دا دغه شان د روح علیه السلام په زمانه کې د دغه پیغمبري په هغه وخت کې د تمام دنیا د پاره د دې وجې کمې اول الله تعالی د دې په دې آیت کې د روح علیه السلام د پاره یا اور په دې کې او اوحینا الی ابراهیم موږ وحی کړو ابراهیم علیه السلام او بیا دا اولاد پاره کې ذکر را روان دي دا ابراهيم عليه السلام دا ذکر دا حضرت اشرف په بنا باندې کو یو تر پر چنه بیا نو په سلسله کې اما کې ابراهيم کبي دا درې نمبر اول ادم عليه السلام دي ور پسې بیا نوح عليه السلام دي او ور پسې بیا ابراهيم عليه السلام دي دا د نبيانو په سلسله کې په درې نمبر باندې ابراهيم عليه السلام دي او دا د اشرف په بنا باندې دا او دا د اولاد ذکر وو ورپسې بیا د عیسی علیه السلام ذکر کیږي د لپاره چې يهوديان به د عیسی علیه السلام د نبوت انکار کول دا ویل دا د عقیدې د رد لپاره الله او عیسی او د عیسی علیه السلام ذکر کوي او بیا موږ دا اخر کې د داوود علیه السلام ذکر کیږي الله یو آتا داوود زبورا ورکل موږ داوود داوود علیه السلام د کتاب زبور زبور ادب کے معنی لیکن شیو کتاب کرنا شیو زبور وہ ذکر کی داری کے لیے شیو وہ اللہ نے مدلا ورکو کتاب زبور داؤد علیہ السلام کا اور بدی کے ہم تا یہودیات بتا رہے ہیں کہ یہ رد کیا نہیں ہوئی چلا دا قرآن مجید بولی پہ اسے نازل کری لہذا اللہ علیہ دا زبور ہم کی کمی پہ اسے نازل کری دا قسوان نازل دی تاسو د قران مجید باندې اعتراض کوي او په دغه کتاب باندې اعتراض کوي موږ دې دا اعتراض ټول چې کړی هغه بابا حق کرنے باندې او ته یو ځای چې کوم اعتراض دا زیات اعتراض دا کې دا او
قرآن مجید میں ہوجے نازل ہوئے پتی کے لیے حکمتنا علماء مفسرین بیانے یہ خدا سے پتی کے لیے آخری پیغمبر عظمت اور شان اور لیے قرآن مجید اور شان اور عظمت اور حکمت کو مستحق دے موسیٰ علیہ السلام کے اللہ کا کتاب تورات ورکنے دے موسیٰ علیہ السلام کے کتاب رسول تک والا جو ذکر دے وہ ہی تو ہوتا اور وقت کا پیور ٹیم پانے دا اللہ دا درکنا دا کتاب میں لاؤ دے اور دا ہم کا پیغمبر پانے جکن کتاب قرآن مجید نازل دے دا اللہ پیغمبر دا ہی دا پارا چلتا کرے نہ دے بلکہ کدا غار حرا مقام ہو کدا غار سور دی کدا غد میدان دی کدا بدر میدان دی کدا مدنی منوری دا مکی معظمی کرسی دی تردی کی نبی بی عاشق دا ہم اس طرح ہونے دا باقی کے با وقتاً فوقتاً دا اللہ پی غمبر باندے با وحی رات دلا اور قدی بھی جکنی مستحل دو کہ خلق کو جکنی تقوسنا دو اور اللہ مدانی فتقوس بھی جکنی آیاتون نازل دو دا یہودیان جکن اعتراضات دا آخی اغد رت پاکی مراغی دا مشاہ دا قلدہ مستقبل پیشن گوئے بارک پاکی آیاتنا اور اس سے حد کے لگا کتاب پر روزے نازل ندی جلوی عظیم مستحق و حکمت بکی دالی تو فرق ادا کتاب پر روزے بانی نازل ہوئی اور اول احکامات بلی محمد بانی پر روزے راغلی ہوئی یہ سری جکلا دکم کار عظیم ہی اور اگر تو ادھا کار نفور لڑے کے باقا بانی دیر سے آج بھوٹ راضی مشکل و تحکاری وإذا بني إسرائيل ذا كتاب ذا قرآن ذا نافرماني أو ربرداني قم ريو وجه دعوة تباقي باني ذا كتاب ويوزير باني نادم شو روانتو الأحكامات باقي باني يوبوت بقر دي دو أو أبيد بغاوت دو والله ذا كتاب ذا مزا مزا لبتك نادم کر دي ذا مقيم مناسب السلام وقدي في حكمت انداو جه تمام أحكامات ويوزير عنه کہ دا خلق تھی کرنے دا امت دا احکامات حرور و عادشی سنگ دا شراب و تحریم میں پا مزا مزا دا شراب و بامی بیان پی اور رو بیا دا غیر حرمت پاگی دا شان دا جوارے دا شان دا بلا دا اول احکامات تھی کرنے رو اول مقام و عظم کی دا مانو پارکی نیم دا کینو بیا مجموع تھی کرنے دا جہاد و دا زکاة و دا روجی اور دا حج پارکی احکامات اور بیا پاکی کی دا تمام برائیونا در بچکی دور تھی کرنے احکامات کن لازم تھا در قرآن مجید دا نبول چھے دکھ لگی شمیدی پدی کی مستحط انتقلی کہ پدی کی دا احکامات پا قربانی ہو لگی شمیدی ورپسی بیا اللہ فرمائی ہوا رسولاً قد قصوصنا علیکا من قبل ورسولاً لن تقصوصهم علیکا اللہ یوں اللہ اے حبیبہ دل تے بمبران ادائی کلی دی داغی حالات کونتا کروان دلی نروان جو بیان کرو اور دیر کے غمبران داسی دی کی داغی حالات او سب کونتا کروان دا بیان کرو تو بدی کی یوم اعتراف دارا گئی جد اللہ کے غمبر کا دکول و پی غمبران دا حالات و دا اقوال و پتہ نشتا سنگتی رواج دلی ابو دلی غفواری اسی لئے تلاہم دا اللہ کی غمبر میں دکھو سکو چی اللہ شکر کی غمبران دنیا دلالی دلنی واتی کفر میں چی یو لات سجیل زر کی غمبران بے دکھو سکو چی پتے کی رسول بے غمبران شکر دی دا اللہ کی غمبر کی کتی سوتیرہ رسولان دی پتی اور پتی کی بیا سلوم چی کم پی غمبران دی اگر سبیلانی دی اگا آدم علیہ السلام نوح علیہ السلام شیش علیہ السلام اور ابلیس علیہ السلام اور آدم علیہ السلام اور سلول پکی عربی دی لگا ہود علیہ السلام صالح علیہ السلام شعیب علیہ السلام اور کل نمیات دی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بزنگا علماء فرمائی جن اللہ کل بے غمبرتا کل بے غمبران تا تیدا چو قدر دی اور بیا سور ہود کی اللہ بیا کو فرمائی وَقُلَّنْ نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ يَقُولُ الْبِغَمْبَرَانُ الْأَحْوَاتِ الْبِغَمْبَرَكَ عَبَانِ مِنْ دَمَيَاتُ لَهَذَا قَدِيكِ مَتَّبْ بِالْمَخُدْنِ كِدَ الْمَازِي لَا تِرْشِي بِغَمْبَرَانُ لَا ذِكَرْ ذَنَا بِلَدَا بلکہ تاکر دیم کنشی کم بِغَمْبَرَانُ لَا ذِكَرْ شِمْدِ
حالات بیان شوی داغینا قصورت دنوں کے غمبران ہوں احوال بیان کرنے وَكُلَّنْ نَقُصُ عَلَيْكَ مِنْ أَفْضَاءِ الرُّسُلِ سورة ہون کی داغی ذکر راغلے ورپسی خود وَقَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَقْرِيمًا قدرت در موسیٰ علیہ السلام خصوصی اگر شرف او عظمت بیانی کہ اللہ قبول کرنی موسیٰ علیہ السلام در قبول کرنی موسیٰ تو بدیگن دا یہودیان پان یو رد دے کہ اے یہودیان تاسو خواہ اترا تا انتاب بھی کرنی پیوزے نازم کرنی دا غریر اترازان لگنے حالانکہ موسیٰ جن کا جی کما خبر استادو در پیغمبر دا دا رو خصوصی شرف اللہ ویا کہ مصر اللہ تعالیٰ خبری کری قانون پیغمبران جی کما مخت دا غدر دی نشو اغس اللہ عمیس را خبری نمی کری مجھے کلا اللہ عمیس را خبری نمی کری اگر پیغمبران مانی اور جن کا جی کم دی بیا جن کا دی اخری پیغمبر مانی دا اعتراض کوئے جن دا کتاب بلی وزی نازل ندی تو پسی کے ہون دا بھی پدا بھی آگی دی راشو دا خود اللہ تعالیٰ مادی پیغمبر لے خصوصی شاک ورکی دا غیر اقبل دالی و شرف اللہ غل ورکی سنگتی موسیٰ کلیم اللہ دی چا اللہ بزر خبری کلیم اور بیاد اللہ حیر پیغمبر کی بندی اگا دا غیر ازیاد اللہ غلا کمال موجزی ورکلی اللہ خود حیر پیغمبر دا خبر دا پارا بڑا آسمان دا رابع لگلی اور بیاد تو موسیٰ کریم اللہ کی تو معجزات دی چاہے کہ انجام جو لاتی بانے کے یوکانی ہوا ہو داغی نبو کو بجا بشوری موسیٰ یوکانی یا جوٹا بانی یوسیز وقت اور داغی نبو بجا بشوری دا جو کی بھی خبر دا چھ پس مکہ کی مقام کی دو بو موجودی بھی لیکن زمین داخل پیغمبر عظیم معجزتان دا چاہے دا داشتے نبو بجا بشوری دی سپاہ کی دوردوں اور اتراب کشتا تعلیم پیغمبر کی کنی خود خود مبارک کو یو منگی کیا جو نگیا جو زکیتی خود لے اور در خود مبارک کا دوردوں چنی جاری شو واللہ خودی اخری پیغمبر کا جو معجزات اور کوئی اگر کمال و احسن طریقے سے رکھے دون پیغمبران کی کنی معجزات کی داگی در پاربیان سنا سفیتی اگر خبر پتشتا داون دی کم دی آگر من اس پر نرم اولا بلا سیوان اصلا نرم پشولا دموں پشا اون دا اس پر دی کم دی دا قبول بانی کی در اون بلی کی لیکن دالا پیغمبر پتا سیس کی نرموال را اس کے لئے اللہ والکون عزیز مجھے کس پائد کی دارو نرمیون صلاحیت پشتا دالا پیغمبر دی کلر وہ ہوت غاز کرو گا تو اور تاہی کی دی کم دی کام در ہوت دی تو اگر کام ہوئے تا اللہ رکھتے ہو خود لئے تا اللہ پہ آمر پر کے ورنہ ورنہ مکان کی کندی اگر سندل ہوئی لیکن تا اللہ پہ آمر پر مجھنے سرا برکس سرا اگر کام کی کندی دنگرہ نرنگو تو بھائی کہ تا اللہ پہ آمر در پر نارو پرشو برحال زندہ خیلی پہ آمر تا جہلا کا مجھا دی اگر تمام پہ آمرات مجھا دا اکمل اور احسن دی ورپسی جاندرے بے مدد کے اللہ تعالیٰ بیا اِنَّا مَوْحَيْنَا اِلَيْنَا بِشَكَ وَحِي قُلِنْكَ تَعْتَ اے پیغمبرہ رَمَا اَوْحَيْنَا سِلْنَسِ وَحِي قُلِنْكَ اِلَىٰ نُوحِ نُوحَ عَلَيْهِ سَلَامَ کا وَالنَّبِيِّنَا اَمُورُ پیغمبرانُ کا اِن بَعْدِ هِدَا وَنَقَسْ اُمْتَغَشَانُ وَحِي وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَوَحِيَ لِبِلْيَوْمُنَا إِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ السَّلَامُ کا وَإِسْمَعِيلَ وَإِسْمَعِيلَ عَلَيْهِ السَّلَامُ کا وَإِسْحَاقَ وَإِسْحَاقَ عَلَيْهِ السَّلَامُ کا وَيَعْقُوبَ وَيَعْقُوبَ عَلَيْهِ السَّلَامُ کا وَالْأَسْبَاطِ وَالْأَوْلَادِ يَعْقُوبَ عَلَيْهِ السَّلَامُ کا وَعِيسَى وَعِيسَى عَلَيْهِ السَّلَامُ کا وَأَيُّوبَ وَأَيُّوبَ عَلَيْهِ السَّلَامُ کا وَيُونُسَ وَيُونُسَ عَلَيْهِ السَّلَامُ کا وَحَارُونَ وَسُلَيْمَانَ وَحَارُونَ عَلَيْهِ السَّلَامُ سُلَيْمَانَ عَلَيْهِ السَّلَامُ وَآتَيْنَا وَوَرْكُلْهُمُنَا دَاوُدَ دَاوُدَ عَلَيْهِ السَّلَامُ تَا زَبُورًا زَبُورُ خُدَا وَرُسُلًا وَإِذَ مَا حُمْنَا سِي پِغَمْبَرَا مُنْكَرَا لِبِلِهِ کہ قَدْ وَسْوَسُنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَتَحْقِيق سَلَا مُنْكَا بَيَانْ قُلِهِ تَعْتَا دَاوِي أَحْوَالِ مَقِّنَا وَرُسُلًا وَدَاسِ پِغَمْبَرَا مُنْكَرَا لِبِلِهِ
يلم نقصصهم على يداتي بمسر قولتا درم داري أحوال جدي بيان كري ويرسو تداري أحوال الله بيان كري وكلم الله موسى تكليما أو خبر كريم الله تعالى موسى عليه السلام ترى وخبر قول السلام رسلا مبشرين ومنذرين اس بدی آیت مبارک کی اللہ تعالیٰ سب سے بارش کرنا اوحینا الیک کما اوحینا بشک وحی کلے ہوں گا اے حبیب تاتا سنگتی وحی کلے ہوں گا الی روح نوح علیہ السلام کا والنبیین اور پیغمبران کا من بعدہ ازدادنا واوحینا اور وحی دالی کلے ہوں گا الی ابراہیم ابراہیم علیہ السلام کا وإسماعيل أو إسماعيل عليه السلام كا وإسحاق أو إسحاق عليه السلام كا ويعقوب أو يعقوب عليه السلام كا والأزواج أو أولاد يعقوب عليه السلام كا وعيسى أو عيسى عليه السلام كا وأيوب أو أيوب عليه السلام كا ويونس وهارون وسليمان أو يونس عليه السلام هارون عليه السلام سليمان عليه السلام وآتينا داود زبورا وقل منها داود عليه السلام زبور كتاب ورسلا أولئك تغمبران برالمين دازي قد قصصناهم عليك من قبل وتحقيق سلمك عقياتين بتابان أحمال داوي من قبل وان كريم ورسلا أولئك تغمبران برالمين لم نقصص عليك خلاف سب پوری کا تمام داری احوال جدی بیان کرے وکلم اللہ موسیٰ تکلیما اور خبر کریمی اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام سرا قبول قبول سرا